کندوز کې د طالبانو د نفوذ سیمې پراخې شوې. دغه ولایت څو کاله وړاندې دوه ځل د طالبانو په لاس سقوط شو او اوس مهال د دغه ولایت د مرکز شاوخوا ښاري سیمو کې د طالبانو موجودیت د اندېښنې وړ دی. د ناټو تر چتر لاندې د افغانستان په شمالي ولایتونو کې د جرمني عسکر له افغان ځواکونو سره د تجهیز، نظامی زده کړو او امنیتي چارو کې سلام مشورې کوي. د ناټو د فیصلې پر اساس به په دغه ولایتونو کې له افغان ځواکونو سره د ناټو مرستې کمې شي. خو د کندوز چارواکي وایي چې دوی د ناټو د مرستو مننه کوي چې اوږده موده یې د دوی سرتیری تجهیز او وروزل. او په شمال کې د دوی مشورتي برخه او یا نورې د مرستو کموالی هغه په موږ په امنیتي او دفاعي ځواکونو هېڅ تاثیر نه اچوي. الحمدلله نن زه د زړه له تعالی مننه کوم چې په دې برخه کې دوی ډېرې مرستې کړې دي، د بیزونو په جوړولو کې، همدارنګه د سربازانو په روزلو کې، همدارنګه په تجهیز او نورو برخو کې مرستې کړې دي. اوس موږ د دې توان لرو چې د خپلې خاورې، د خپلې افغان سیمه ایز مسولین وایي چې له شمالي او شمال ختیځو ولایتونو څخه د بهرنیو ځواکونو وتل او کمېدل به د سیمې پر امنیتي حالاتو منفي تاثیر ونه کړي، ځکه چې اوس افغان ځواکونه د هر ډول عملیاتو او دفاع کولو توان لري. په وايي ځواکونو کې څه مشکل و؟ اوس کاملا اکثریت مسؤلیتونه او وظیفې مخپل وايي ځواکونه ترسره کوي. زموږ خاص قوتونه، کماندو قوتونه اوس کاملا قابلیت دې لري چې د هېواد په هره برخه کې ستونزه پیدا کېږي دوی په وخت زمان رسیدګي کوي. که څه هم کندوز اوس مهال د تیرو کلونو په پرتله ناامنه ولایتونو کې شمیرل کېږي، خو افغان امنیتي ځواکونو مسؤلین وایي چې دوی به د مخالفینو هر ډول پلانونه شنډ کړي او له خپلې سیمې څخه به ساتنه وکړي. ستاسو ملي او دفاعي ځواکونو مستقلانه دفاع کړی ده او په ټولو عملیاتو کې مشترکاً هم اردوی ملي، پولیسي ملي او امنیتي ملي مشترکاً په کومک او همکاري د خلکو خپل عملیات سرته رسولي دي او نتایج هم ډېر مثبت و. په کندوز کې میشت امنیتي سرتیري ډاډمن دي چې دوی د خپلو خلکو لپاره قرباني ورکولی شي. دیره ما آماده هستیم کې د یو مورد جانفشانی کنیم و از وطن خود دفاع بکنیم. که څه هم په قطر کې د سولې خبرې ځنډنی شوي او په کندوز او شاوخوا نورو ولایتونو کې د وسلوالو طالبانو بریدونه زیات شوي، خو نظامی مسولین وایي چې د دوی نظامی ځواکونه اوس دا وړتیا لري چې په هر ډول حالاتو کې هر ډول سخت عملیات په کامیابۍ ترسره کړي. ګل رحیم، نیازمن، امریکاغږ، آشنا تلویزیون، کندوز.